هزر جامه کې دومره ډېر منافقان ګرځېږي هزر جامه کې دومره ډېر منافقان ګرځېږي په دې هیواد کې به په چا باندې اعتبار نه کوي او اوس ځان ځاني د اوس په ځان سره ډېر سوچ کوي ګلاب په ګله اوس په ما باندې اعتبار نه کوي او اویس کرنی د دې هیواد ښکلو دي سل مخونه اویس کرنی اوس په اشنا باندې اعتبار نه کوي او خپل صفت د نه سړي عادت ته مړه صفت خو د بل چا په کار ده او معذرت سره رهباره خدای شته ما له زړه نه وځي ما یو تصویر د خپل اشنا په کار ده او موږ په لباس خندا باور وکړو موږ سره هره ناروا په کار ده او اویسا نور د کار روزګار نه کوي خو لږ کې سترګو چې حیا په چار ده اویسا نور د کار روزګار نه کوي خو لږ کې سترګو چې حیا په چار ده او ارس صاحب یو غزل چې د زړه په کور کې مې کافر غوندې انسان وساته د زړه په کور کې مې کافر غوندې انسان وساته په یوه کم ظرف مې د جانان غوندې ګمان وساته او د دې هیواد ښکلو به ډېر ومه لوټ کړی خلکه شکر په دا د وخت په ویله مې ترې ځان وساته او د ښکلو خدایه څومره ښکلی عبادت کوم زه هر یو حسین زړه مې په جار او په قربان وساته او په حسن نومه خو مینې خلک ډېر قایل وم د دې مالت کې په دې مالت کې غنم رنګو مې پوره مان وساته اویس کرنی د یوه حسین په محبت کې خدای شته ما تمام عمر د خپل زړه سم په نیران وساته او د جلیل بابا صاحب په وینا سره د باباجي او نظم عارف صاحب طالب صاحب اجازت سره چې پښتنو تاسو باندې بیا څه وشول دنګ شملې مو خړبخونې شولې مونږ سره داسې کېږي دا څه وشول چې ژوندون لارې مو ازغنې شولې پښتنو کوچ کوي پښتو رازخه درومې چې بیا ورته هاړي واچو چې حق غوښتلو جرأت نشو کوی راځئ چې لاسو ته بنګړي واچو پښتنو کوچ کوي پښتو رازخه درومې چې بیا ورته هاړي واچو چې حق غوښتلو جرأت نشو کوی راځئ چې لاسو ته بنګړي واچو ځکه چې پلار په منډې ته نه درومې خپلې حجرې پورې ترونه نه درومې له خپل بابا دې اورېدلي نه دي چې تا نیکه ډېر رنګیالی غوندې و نوره څوک داسې جنګېدلي نه دي لکه چې دی شینکی مزری غوندې و نن تا او ما چې چینګه خوله پاتې یو دا د ملګرو له هر څه پاتې یو چې رڼا کېږي پرې د هجر تیارې داسې اخلاص په تا او ما کې نشته پښتنه نه رااخلي تورې تیارې دغه جذبات ټولې دنیا کې نشته ځکه خو داسې په ارمان ژاړي تل چې کونډیانو نکم خان جاړي او اخري چې یوه کیتا چې مانا زما زړګی د شنو بنګړیو شړنګ غواړي لیونی شوی د دا بیا په تندي ټنګ غواړي او کوچیانو کړې کندهار په غرونو واوړېدلې دی سر خوړلی دلته کور په کور نورنګ غواړي او نور د زړه هری ومنم خو یوی دا نه منم دی چې بې ننګو نه پښتو غواړي او ننګ غواړي عجیبه وشول په کونډیانو نکم خان لیوني والله که بل څه غواړي هر وخت یې دړدنګ غواړي والسلام